زمونږ د لالاګانجي و تاسو به دا ګراوند لیدلی و نه کې یو ملګري په فاینل سرمني کې اعتراض وکړو چې لکه د صوابۍ یو کلاړي د بونیر په کوټه کې تللی و لکه دا یې کړی ریجن یې کړی دی نو ما ته مې د کار پای ورځ باندې یو دوه کسانو تاسو به ما شاید یې پیژنئ مو ډېر ښکلی انینګز یې کړی و نقیب خان نوم یې لیکل پاڼې تاسو به پیژنئ یو زموږ د کلي سهیل دی ډېر ښه آوټسټینډینګ پلیئر دی ظفر به یې پیژني نو ما هغه ته وویل مې تا خو دا ابجکشن وکړو خو دې دوه کسانو نه تپوس وکړه ستا دا څنګه کلاړیان دي دا ډېر اوچت کلاړیان دي مې دوی نه تپوس وکړه دوی ته مې چې لکه هارډ بال دلای دوی چې استاد د هارډ بال نه وساته مې چې داسې پلیئر لکه آوټسټینډینګ پلیئر یا تا دوی چې هارډ بال نه مې ساته نو منیر به حق ترقي وکړي نو موږ د داسې پلیئر پکار چې جنون زموږ په شان دي لکه ما په شکال نه دی کتلی اړ مې نه دی ما 30 سال کرکټ کړی او دلته به اکیډمي موږ سټارټو چې څوک فایده وچتول غواړي زمانه رشید استاد نه انشاءالله دلته راځي زه به ولا کوچینګ پوره دغه فرایض انجام کوم مې به کېدای شي انشاءالله ما خو ویل چې ما کوم 3 کاله صدارت دغه زه به پي ایس ایل ته خامخا د بونیر پلیئر وباسم اوس هم تاسو ما مخکې خبره وکړه چې زما سره شنګلي یو ماشوم دی په نهم کې دی او د KPK په انډر 19 ټیم کې دی یو د ایله یو ماشوم دی دا انډر 19 په نادرن پنجاب کې جنګيږي نو دا بونیر لپاره ډېره اعزاز خبره ده خپل چې ست تجربه ده هغه ان شاء الله مخه ته کرکټرانو به شفت کول دي او بونیر نه منګ له پاکستان ټیم له ان شاء الله کلاړیان پرموټ کول دي دومره ښه کرکټران مې ولیدل په خپل نظر باندې ینګسټرز هم داسې ډېر ښه دي چې هغه پرموټ کیدی شي ډسټریکټ پلیئران هم رشید استاد ډېر کلاړیانو له موقع ورکړ د دې نه بونیر نه ډېر ښه کلاړیان ډسټریکټ نه کلاو شو د بونیر صوابۍ ډسټریکټ میکس او نه کلاو شو نو دلته زما د توقع نه ډېر ښه پلیئران موجود بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکې هیلې احترامات پښتنه مینه مې ومنئ په دې هیله چې تاسو پر اتراک روغ جوړ او د صحت جامې پر تن وي قدرمن لیدونکو د بونیر په خاوره بنن تاسو د یو داسې ځوان سره میلاو کومه چې ټول عمر کرکټ کړی دی د پاکستان د کرکټ ملي لوبغاړي لکه سرفراز احمد فخر زمان انور علي شاداب خان چې هغه په نېشنل کرکټ ټیم کې لوبي کوي د هغوی سره یو ځای لوبي کړي دي او د هغوی سره ډېر ناس پاس دی د ښاغلی ظفر نه به د دې په اړه پوښتنې وکړو چې ولې هغه خلک چې تاسو سره یو ځای لوبي کړي دي یو ځای خو کرکټ کړی دی هغه نن په نېشنل کرکټ ټیم کې لوبیږي او تاسو دلته پاتې یې ورسره رشید استاد صاحب را سره هم په څنګ کې ولاړ دی د رشید استاد صاحب نه په اخره کې د بونیر د کرکټ په هکله څو لنډې او مهمې پوښتنې ولرو نو هیله ده تر پایه زموږ عملتیا وکړئ زه عبدالحق یار دولت زیمه د ټولو ناول به ظفر صاحب ته ښه راغلاست وایو کور مودان چې موږ ته وخت راکړو بس ستاسو ډېره مهرباني ډېره مننه چې تاسو موږ له موقع راکړه د انټرویو خوشحاله اوسئ د ټول ناول به تپوس په دا وکړم چې څنګه تاسو د کرکټ سره مینه پیدا شوه زمونږ لکه کرکټ سره چې مینه پیدا شوه زما مشرانو وروڼو لکه کرکټ کوو هارډ بال کرکټ و لکه ټینس کرکټ سره دومره زیات لکه گلی محله کرکټ خو به مونږ کوو خو لکه زه به خپل رور سره ډېر په شوق کډبیک به مې وړو ګراونډ کې به ناست وم ورته د هغه میچونه به مې کتله زما لکه تقریبا مونږ شپږ وروڼه یو نو شپږو کې مونږ 4-5 وروڼو ډېر ښه کرکټ کړی دی نو هغوی دومره لکه فرست کلاس لیول یا داسې کرکټ نه دی کړی خو خپل د علاقه وایز ډېر ښه کرکټ یې کوو نو زما د خپل مشر رور نه سعید بهادر نوم یې دی هغه ته ما کتل هغه نه ما ډېر زیات شوق شو انټرنیشنل کرکټ به مونږ ټي وي کتو زمونږ به هم یو خواهش و چې مونږ به ډېر ښه کرکټران رغېږو نو بس اوړیکوالې نه لکه ما پروفیشنل کرکټ چې 2001-2002 کې شروع کړی و تاسو چې کله دا کرکټ شروع کوو تاسو ځان ته یو هدف ټارګټ یې ښیو چې یاره زه به را روان وخت کې به بیا په د پاکستان سوپر لیګ کوم سیالۍ چې دی پی ایس ایل یا نیشنل کرکټ لوبډلې کې به زه شامل شم دا سوچ دې کړی نو منګه چې لکه کرکټ کم ټیم کې شروع کو زمونږ کوچز وو عظمی زیدی د کراچۍ ډېر ښه کوچ و فهیم احمد و فهیم هغه کوچز وو اعظم خان دی هغوی د لکه ډېر ښه کوچز هم وو نو زمونږ دغه ټارګېټ به و چې آی ټیم کې به سټارټ کې انډر 16 انډر 19 یا فرست کلاس کرکټ سټارټ فرست دغه کلب کرکټ نه بعد نو هغې زمونږ ټارګېټ دغه و چې مونږ پاکستان 19 وکړو څه طریقې سره او هغې نه بیا پاکستان انټرنیشنل ټیم مونږ ګول یې او هر کھلاړي دا سپنی چې پاکستان ټیم پاکستان طرف نه خپل نیشنل ټیم طرف نه ولبېږي نو هر زمان دغه خواهش و او سه وجوهات دي چې انجري مسایل رالو انجرډ شوم پکې دغه تر اعظم بیا څه داسې مسایل پیښ شو چې تاسو پاتې شوئ ځکه تاسو سره چې چا لوبې کولې هغه نن په نیشنل کرکټ ټیم کې لوبېږي ستاسو د پاتې کېدو لامل څه زما ټول نه مخکې خو دغه و چې زما لکه موږ چې لکه ډېر ښه کرکټ ته مخې ته ووتو چې یو مقام رایي چې انډر 19 پاکستان کول یا فرست کلاس یا پاکستان لکه چې ښه لیول پاکستان لیول کرکټ ته نو پای کې زما لږ دغه شی و د سکن پرابلم راغلی و ما 2-3 کاله کرکټ پرېښو بیا یې نه بعد زما یو اکسیډنټ وشو نو هغې د وجې نه ما لکه ډېر زیات کرکټ نه بیک شوم 4-5 سال زما ډېر زیات ضایع شوي وو نو 2008-2010 پورې ما ډېر لکه جدوجہد سره ډېر پروفیشنل کرکټ وکړو
بیا یې نه بعد بیا ما کرکټ چې ما ته پته وچلې چې اوس کرکټ کې لږ زما لږ کمزوري شوه انجری د وجې نه بیا ما کوچینګ ته لاړم پاکستان کسټم طرف نه ما کوچینګ کوه سره اوس تاسو کوچینګ کوئ کرکټ د کوچینګ دپاره کوئ چې اکیډمي پرانه ځای که څنګه زما خپل دا خواهشات دي چې کم منګه تجربه ده څومره کرکټ کړ دی ډېر ښه کھلاړیانو سره انټرنیشنل کھلاړیانو سره زمونږ کوچز هم جلال الدین صادق محمد عاصم رضوي او دغه یو بل کوچز و هغه زما ذهن نه هم وتلو سلیم جعفر نو هغوی چې موږ له کوم ایکسپیرینس راکړ زما اوس دا خواهش دی چې کراچۍ کې ما کوم مقام حاصل نه کړو د کرکټو زما دا خواهش دی بنیر ته زه راغلم شفټ شوم اوس مکمل شفټ یم او دې ځای کې موږ رشید استاد سره رشید رحمان استاد سره موږ دلته اکیډمي سټارټو انشاءالله ډېر زر او خپل چې ست تجربه ده هغه انشاءالله مخې ته کرکټرانو به شفټ کول دي او بنیر نه موږ له پاکستان ټیم له انشاءالله کھلاړیان پرموټ کول دي تاسو خو بنیر کې کافي وخت شو چې کرکټ کوئ د بنیر کرکټ ته پس نظر ګورئ دلته تاسو ګورئ هارډ بال نشته دې کرکټ ته څه په نظر ګورئ تاسو زه چې کراچۍ نه شفټ کېدم نو ما خو دغه سوچ و چې دلته به هارډ بال کرکټ نه وي نو زه دلته رالم او دومره ښه کرکټران مې ولیدل په خپل نظر باندې ینګسټرز هم داسې ډېر ښه دي چې هغه پرموټ کیدی شي ډسټرکټ پلیران هم رشید استاد ډېر کھلاړیانو له موقع ورکړ د دې ځای نه بنیر نه ډېر ښه کھلاړیان ډسټرکټ نه کھلاو شو د بنیر صوابۍ ډسټرکټ مکس و هغې نه کھلاو شو نو دلته زما د توقع نه ډېر ښه پلیران موجود دي لږ پولیش کول دي لږ سپورټ کول دي او انشاءالله تاسو وایئ دلته ډېر کھلاړیان موجود دي تر اوسه پورې موږ داسې څوک ونه لیدل چې د پاکستان تجارتي سیالو پی ایس ایل کې یا څوک د بنیر نه ولوبېږي یا نیشنل کرکټ ټیم ته تر اوسه پورې چالار نه پیدا کړی نو نیشنل ټیم دپاره رشید استاد چې کوم کوششونه جاري وو تاسو ته پته چې د عمران خان حکومت راغی هغه ډېر زیات کلب کرکټ او ډپارټمنټ کرکټ ډومestic کرکټ د هغې نه ډېر زیات خراب شو نو دغه 2-3 کاله چې اوس راغل دي په هغې کې ډېر زیات چې کوم پلیران وو انټرنیشنل فرست کلاس کرکټران هغوی به کوم کرکټ پرېښودو دی د وجې نه په کراچۍ کې زما خپل ملګري دي چې هغوی دي اوس کریم اوبر دغه چلی نو انشاءالله تعالی اوس هم یو موقع به دوباره راځي کلب کرکټ دپاره دوباره رجسټریشن شروع شو ډېر ښه کرکټ به راځي زما خو دغه درخواست دی پلیرانو سره بنیر پلیرانو سره خاص تر اوس فلحال چې هغوی محنت جاري ساتي زړه دې نه ماتوي تابش خان دی اوس 36 سال عمر کې ډیبیو شو ذوالفقار بابر لیفٹ آف سپنر 39 سال عمر کې سعید اجمل 38 سال عمر کې ډیبیو شو نو کرکټر اس لایف هم نه دا عمر چې دی هغه یو انسه ده ته 40 سال په عمر کې هم فټ ته کرکټ کولی شي نو زړه دې نه کمزوري کوي او کرکټ کې محنت ساتي انشاءالله او دلته به اکیډمي موږ سټارټو چې څوک فایده وچتول غواړي زما نه رشید استاد نه انشاءالله دلته راځي زه به وله کوچینګ پوره دغه فرایض انجام کوم ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ چې موږ ته مو وخت راکړو رشید استاد صاحب نه اوس پوښتنې وکړو استاد صاحب ډېره زیاته مننه چې موږ ته مو وخت راکړو شکریا جی ډېره مهرباني ستاسو هم یو جهان مننه ډېره زیاته مننه تاسو به د ټولو ناول به دغه پوښتنه وکړم چې ظفر په شان کھلاړي چې د پاکستان د نیشنل کرکټ ټیم د کھلاړیانو سره لوبې کړي دي د پاک له به څه نظر ولرئ لنډ یا جی زه خو به دا وایم چې دا د بیډ لک بدقسمتي ده چې دې زموږ ته 2012 کې پلینګ رایټ ملاو شوي 2012 کې زما سره دلته کې وي نو مې به د هماغه فرست کلاس کرکټ کو د په یو لاره شو مطلب اواره شي وه لکه دا دومره ټیلنټ به کې په دې عمر کې ما چې دلته زموږ ګراوند چې سټارټ منګه اوس نه و چې کله بیا ما دوباره ټورنمنټ ریزیوم کو دی راغی د بیټینګ ته ما وکړه ما کسان ته مې بس دا کلاس پلیر دی او مطلب کھلاړیان ینګسټر ته مې زده کړه کوي څوک زده کړه کوي نو چې دې کله بیټینګ ته راوځي بس دته ګورئ څنګه چې ظفر صاحب ووایي چې په بنیر کې ډېر ټیلنټ موجود دی که دې نه زه مخکې راغلی وی ما به کھلاړیان ایستلي وو نیشنل کرکټ ټیم ته تاسو د اوسه پورې د بنیر د کرکټ صدر یې تاسو دا نه ګڼئ چې یاره تر اوسه پورې داسې یو کس ونه وتل مخې ته څنګه چې ظفر بھائی تاسو ووایي زما خو تقریبا یو کالو شو د هغې نه مخکې زموږ بل صدر و زموږ ټیم به اکثر د بدقسمتۍ نه مکس تو د بونیر او د صوابۍ بونیر کې د پلیئر دومره شوق هم نه و که نه ټینس او ټول نه تاسو خو پخپله کرکټ کړی دی دومره کرکټ سره نږدې پاتې شوی تاسو خلکو ته نه وایي چې یاره د ټینس نه څه نه جوړېږي هارډ بال وکړئ چې لږ مخې ته ووځئ نو دا ستاسو دا خبره بالکل په ګول بدله دلته زموږ د لالاګان جي تاسو به دا ګراوند لیدلی و نه کې یو ملګري په فاینل سرمني کې اعتراض وکړو چې لکه د صوابۍ یو کھلاړي د بونیر په کوټه کې تللی و لکه دا یې کړی ریجن یې کړی دی نو ما ته مې داسې کار پای ورځ باندې یو دوه کسانو تاسو به ما شاید چې پیژنې مو ډېر ښکلی انینګ دی کړی نقیب خان نوم یې لیکل پاڼې تاسو به پیژنې یو زموږ د کلي سهیل دی ډېر ښه آوټسټینډینګ پلیئر دی ظفر بھائی پیژني نو ما هغه ته ووایي مې تا خو دا ابجکشن وکړو خو دې دوه کسانو نه تپوس وکړه ستا دا څنګه کھلاړیان دي وایي دا ډېر اوچت کھلاړیان دي مې دوی نه تپوس وکړه دوی ته ما چې لکه هارډ بال ته راځي دوی چې استاد صاحب د هارډ بال نه وساته
مې چې داسې پلیر لکه آوټسټینډینګ پلیر یا تاسو چې هارډ بال نه مې ساته نو منیر به حق ترقي وکړي نو موږ د داسې پلیر په کار چې جنون زموږ په شان دي لکه ما په شکال نه دی کتلی اړ مې نه ما 30 سال کرکټ کړلی خو ما دا نه دي ویلي چې لکه مطلب یار ګرمۍ د لاسه یا د یارې د لاسه دا واړه د دا ولې زما په خیال که تاسو دوی ته د وړکیوالي نه یا دلته اوس کم کلپاڼې کې باجکاټه کې ډیر کرکټ کېږي دغه هلکان چې دوی اوس د ټینس بال باندې دوی ټورنمنټونه جوړوي چې تاسو په اعتراض وکړئ د وړکیوالي نه دوی په هارډ بال باندې ټورنمنټ جوړ کړي بیا به دې سره شوق پیدا نه شي نو ان شاء الله دا ګراوند موږ راخړی دی لپاره دی د پی سی بي نه راخه پی سی بي اپروډ خاور موږ راوړی دا رولر خو راوړی دا د لپاره زفر باید ما چې دا کوم نوې کول چې روان دی اوس په دې اوس موږ یو ویلج وایز ټورنمنټ ورو په دې پسې اوس ما یو لیګ سٹارټ فائنل کې ان شاء الله تاسو موږ راغواړو هغه موږ ډېر خپل پرایز یې 2000 روپے مینا ته میچو 1 لک روپے وینر ټیم لې 50000 روپے ورانر ټیم لې موږ الکان لکه ته ماشوم زی کوړتا او هغه لکه مطلب ځان سره سړی نه پلار به داس مطلب کم کم چې مینا ته 2000 روپے وړي کوړتا کنه نو پلار به یو په دې باندې هوته سملاویږي سیکریټ ورته راځي نو په دې وجه موږ چې په دې پسې به موږ انډر 13 رهو انډر 19 ورو ټورنمنټونه چې زموږ د ینګ کوم کول چې دا پروموټ شي د هارډ بال لپاره ذهني تور تیار شي بیا مې د دوی مسله وته نه راتلون کې څه پلانونه لري هغه لګ لنډ ډول کې شریک راتلون کې خدا پلان ان شاء الله چې ظفر بھائی سرما دا خبره کړې چې لکه زما دا کوشش ته چې کله حالت لکه انټرکرپ د 2 کال دوی چې 2 کال خراب شو کله نه خراب شوی نو مې بګی شي ان شاء الله ما هو ویل چې ما کم 3 کال صدارت دغه د پی ایس ال ته خامخا بونیر پلیر وباسم اوس هم تاسو ما خبره وکړه چې ما سره شنګلی او ماشوم په نه هم کړي او کې پی کې په انډر 19 ټیم کړي یو د الی او ماشوم دی دا انډر 19 په نادرن پنجاب کې جنگيږي نو دا بونیر په ډېر اعزاز خبره ده ډېر اعزاز خبره ډېر زیاته مننه استاد صاحب تاسو نم ډېر زیاته مننه کو کور مودان چې موږ ته موخ راکو د پر صاحب تاسو نم ډېر زیاته مننه کو کور مودان قدرمن کو تاسو هم ډېر زیاته مننه کو چې تر پای زموږ ملتیا وکړه الله ممل